بېګا وم دا روټۍ نه وه خوړلې بېګا ناروده شوې کری کور یو دیاړي مار پلار او یو کینسر ضد دا لور بس ډېره ورته خفه کړه ته څه ګټې بس کله 100 لاکې کله 200 کور ته بس ولاړو بسم الله الرحمن الرحیم بس ټول همدومره کوره کېده نو چې د یو دیوال نه را شروع شي او چې سترګو رپ کېږي نو بس بیا بل دیوال راغلی دا کور نه سم یو لحد دی خو دا کامران کور دی صاحبه د غریب کوره کې دي همداسې د خورو ډکې خو کاکې دی ورته بیماره ني دا هر یو خښته ورته زمرد که خو چې کاکې دی بیمار وي دی پیسې کوي بهرحال دلته کې خو دواړه ډېر زیات کاږه واږه دي چېرته د کور دیوالګي او مات ګډلوکي او څو پتیلې او وران ویجاړ کټونه د کری کور یو دیاړي مار پلار او یو کینسر ضد دا لور بس د دې نه خو به بیا نور شي د دې نه خو بیا ورته ولیکې د غم دریاب قیامت یو داسې ازمیښت چې تاسو په مخ دړنه دا دعا کوئ چې یا رب کائنات موږ په داسې امتحان کې ما اچوي په کوم امتحان کې چې دا وخت کامران او دا خاندان دی دا کاکې د یو نظره تېره کړه دی کینسر دی د سترګې بیا سره کوم خبرې کامران سنگھ السلام علیکم جی طبیعت مو ښه دی جی شکر د ښې د خیره څه روزګار کې ته زه جی دیاړي کوم او دیاړي کوم به زما د لور جی د کینسر بیماره کالو شو نو بس په دې کې کله لاهور ته مو لیږي کله مو پېښور ته لیږي بس بېروزګار یو او اوس مو نشته جي چې د دې مو دونه علاج وکړو کړی مو دی جي بس دا شیشې هر څه مو قرض کړي دي به دغه کرایي کورونه مو دي جي بس پراتی هوته ګوډې د وغم بیماره او جي هم بیماره راته پرته ده بس دا دوایانې دي دا دغه راته لیکي بس راوالو بس علاج شوکت خانم نه کیږي څه شوکت خانم نه جي روان دی علاج خو روان دی راته خو بس جی بس مجبوره دی چې بس د کریانې لاهور ته لاړ شو سر جي هلته کې خرچې کېږي هلته کې دغه کېږي زه د کم ځای نه پیدا کړم زه 2000 روپۍ پیدا کړم جي بس هغه د خپلو بچو رزق د پاره وړم او زه به برابر کم زر جي زه زما څه وستی نو خام قبیله یار دوست جی بس رشتہ دارانو سره کړي دونه کړي دي چې بس زما د هغې کړی دی بس نور زما څه وس نشته هغې خپله غریبانان دي زما د پروګرامونو کس د یار دوست ذکر کوم قام قبیله حالانکې نن سبا د یو ادې روړې اورور هم سیوا امداد نشي کولی روالې مو سر خوړلې ډېر کمې روالې داسې دي چې پای کې لا خوږ درد مینه محبت لا پاتې دی چېرته چې ډېر خوند کوي خو اکثر روالې هم کمزوري شوي د هغې مختلف وجوهات هم کیدی شي غریبي نیستي کېدای شي قام قبیله کې څوک داسې اړوي نه چوکي او چېرته خو ما ډېر داسې لیدلي چې ډېر ورسره خو ورور ته یې نړۍ کېږي ورور او پرویره کې هېڅ فرق نشته دا بچي دي که نه بابو وایا السلام علیکم سختې نرمي دي بس سخت دغه دی هغه رزق رزق خو الله چې هر څه یې راکوي به خو د ماشومه لور مې دا غواړم چې خدای پاک دا په روغه ښځه جوړه کړي الله راته جوړه کړي ځکه مشره لور مې ده او ډېره مې په زړه ارمان خفه کېږي ورته ډېره ورته خفه کړه کامران اړخ کته پورته کومه ښه د دې نه مخکې چاته وینا کړې چې تا پروګرام یا چاته اواز یاره جي ډېر ورته مې ویلي خو چا وس نه دی کړی چا هم دغه نه دی کړی خو بس داسې یو یار دوست را سره پېښه شي بس هغې غریبانان وس وکړي بس کاکې راته څه وایي چې خبرې ورسره وکړي هغوی چې مې مان الله پاک زه به ښه شم مورې هلکه ووایي چې کینسر مریض مړ کېږي زه ورته یم نه لورې تا به الله ښه کوي ستا دپاره څه وسي موږ به خپل کوو ماماګان یتیمانان دي خو خپل چې څه بس کېده را سره وکړه ډېر ماشومان دي او بس نن سبا به سخته کې یو نیم بندۍ چې لاس به درکړي ډېر خلکو د خندا به شي موږ ډېر مجبوره شو
پلار هم جاړي او مور هم جاړي په منځ کې کاکې بټواريان دریانه ګوري یو دا یو زوی دی د سره هم خبرې کوم وایي زویه مه جاړه ښه او جاړه مه کنه ما سره خبرې وکړه ته سبق وایې زویه کار کوم څه کار کوې زویه کله کبار ټولم کله څه جاړه مه کنه مړه خبرې کوو یار نو ما خشته کاکې کنه جاړه مه ښه دا راته ووایه چې د علاج لپاره پلار سره پیسې نشته نه کله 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 چانه راولو کله چانه جاړه مه کنه یار ته خو زما تکړه چې ته جاړه بیا بې خبر کېږي کنه ته جاړه مه تا سره خبرې کوم زه کور ته کاکې ته ښې ته خفه کېږه مه ښه او ستاسو نوم دی مسکان ښه دا راته ووایه ستاسو نوم ایان مړه تکړه لکې او سبق ولې نه وې بس پلار سره کله منډه ټاله وو یار یوازې دی او جی او بې بس کله مور سره کله پلار سره ته خو تکړه ماشوم یې ښه او سبق مړه د سبق هم دله ترتیب جوړو سکول دې خوښ دی او جی پلار سره کار کوي او جی نو ته څه ګټې بس کله 100 لاکھ کی کله 200 کو ته 20,000 وړو ته کښېنه داسې چل دی ستا د بابا نه دا ډېر تکړه سړی دی ښه او ته هم تکړه یې ښه ته به جاړې نه ښه ټیک ده که نه کامنه نه دغه 2 بچي دي ما د خدای 3 بچي مې دي 2 مې لوریانې دي یو مې زوی دی بس بله لورکۍ ټیک ده او جی ټیک ده او دا زوی خو دې ماشاءالله یان هوښیار دی ښه بس شکر دی بس جی بس دا د الله ورکړه ده بس تاسو کور کې څه تکلیف وي بچې ته چې وینې ته څه ته خفه کېږي زه بس خول ته مور او پلار ته دلته دوی څه وایي بس خول ته مې کله جاړې کله وایي پیسې نشته بېګا وم دا روټۍ نه وه خوړلې بېګا نه روده شوي او جی کامنه نه ولې بېګا روټۍ نه اوسه یاره سرجي بس دغه خبرې دي ستون وکړو چې بس د دې علاج ته لاړ شو وړه غونډه کې فیملی دا وړ خاندان دي 2-3 روټۍ هم نه وي سرجي بس حالات داسې دی چې نن سبا د کم څوک ورکولو والا دي څوک دې سم نه زما بچ نار پاتې شي د الله مسو الله نه چې اوس کله که نه نه جي سر چې همونې کوئ نه غشته نارې لوګي دي او تندې دي چې ریاست ته وګورم د هغې خرچو ته وګورم که نه د هغې مراحتو ته وګورم نواریان دریان شم دا عمل کله هم ترقي نشي کولی دا به دغه شان په لړزان وي په لړزان به حکمران نه ځان جوړ کړو په لړزان به داخله کړي یا ویلا دا د ریاست ذمہواري ګورې ښه دا ولې ماشومه مسکان دا به کړېږي څه نو مې ولې مسکان یې په دې کور کې د سره د مسکا څه درک نه لګي نو دا کاکې بولې د کینسر نه مري څه دا دې کور ته وګوره دا کورونه داسې دا ژوند داسې لکه چې دوی یې تېروي رب کائنات په د دې تپوس د خلکو نه کوي کم چاړو خبر نه دي چې په دې چم کې څونه غریبي ده څونه نیستي ده څونه بدامني ده څومره بد حل دی دا صرف پروګرامونه نه دي دا د دې خاورې یو حقیقي تصویر دی ځکه تاسو ته وایم چې کله تاسو دا پروګرامونه تاسو له مخې له راشي نو بېشکه مې ګورئ ډبه منډکې د خفګانه مې ګورئ خو بېشکه شعر یې کې چې دا خور شي دا چېرته ورسي چې څوک امداد وکړي که نه چېرته چې ریاست فیل شي هلته کې قدرمنو څه خلک داسې چې الله پاک هغه پاس کړي او پاس خلک بیا دوی سره ودرېږي کامران خپل نمبر راته وایه یاره زما جي ما ته نه زما سره کاغذ کې لیکل شوی دی سرجي او جی دا دواړه نمبر دي او برای جی پیسې او لاندې زما نمبر دی جی او د ایزي پیسې نمبر دی 0371 54 67 876 او دا بلی نمبر دی 0313 58 94 92 4 طارق صاحب دا به پر خپل کې هم راولي سهاده پورې چې راښکاري شي صحیح دا ځان سره کېده ها ایزي پیسې شته په دې او جی پیسې په بره نمبر دی جی بس ټیک ده په دې باندې به لږ لیمټ زیات کې ښه حد پې لږ زیات خاجي ولسو لکو ته پکې ورسوه صحیح ده سرجي صحیح ده ځکه چې عیان خو به هم ځانله به اوس دی به ځانله خاندان به خشته جامې لي مسکان به خشته جامې لي کېړې برې ټیک ده که نه عیانه چې ښه ډېرې پیسې راشي ښه ستا په مخ مې خنده ولیده نه مو نغدې راوړې نه مو ډالۍ راوړې خو د امید یو دوه خبره مې دې ته ډالۍ کړې د دې په مخ یو خندا راله مړه دلته په دې چم کې هر سړی چې په هغه راشي بلکل یوازې خو ولس نه غوښتنه نه شي کولی ولس خو همدا حل دی
دا کار د حاکم وخت وي د ریاست وي د ادارو وي د هغو خلکو وي چې هغه دا نظام چلی په دې کې ناست دي بیا چې کله دا نظام فیل شي نو بیا حالت همداسي خالق کائنات هغه ته سوال هغه ته مینت ته ساري چې الله زموږ په حال باندې رحم وکړي ستا دا نمبر ورکوم او انشاءالله خلک به تا سره امداد کوي ټیک ده ایا نه بس خفه کېږي به نه ښه حاجي ټیک ده که نه الله مو خوشحاله آباد ساته الله له ډېره تېره درکوه الله یې ملګرو له هم ډېره تېره ورکړي ایا نه دعا خو داسې خشته زده کړې ده ماشاءالله ماشاءالله مسکانو څه وې تا ته زیات څوک خفه کېږي بیبي که داجي دواړه خفه کېږي زه به الله بخیر کړي ان شاء الله مو عزت کا خدای مو قدردان کا الله ډېر شته درکا زموږ غریبانو هم دونه عزت کو سلام او بس ساته خدای مو کامیاب کا زما ګمان دا دی چې کله وخت د نزه وي تا ناسته ایستلی کېږي نو کېدی شي چې تا سره لږه ګزاره وکړي شي په هغه ګزاره کې زه دا دعا وینم دا څه دعا او دا څه کارونه دا هغه وخته په ارام کې دی چې کله ستاسو تګ دی بیا باچا ته پیشي ده په ځان باندې هغه امتحان هم اسانول دي هغه امتحان په دې دعا اسانیږي کامرانه اوس غم مه کوه ښه سید الله مو خوشحاله کا قدر مشه الله مو قدر مهرباني الله دې مل او مددګار شه